4 سلاتور چرن خلاف احتجاجی مظاہرہ مظاہرین او پیخور روڈ ہر قسم ٹریفک لپارہ بند کڑے کم وولٹیج لوٹ زیادہ تر خلق د بجلی دے استعمال نہ محروم د سواوی پیار حسین سیمه کې د بجلی لوټ شړن خلاف احتجاج د سیمې خلکو یار حسین ادینا او لاهور روډ احتجاج په توګه د هر قسمه ټرافیک لپاره بند کړی اختر په ورځ کې لوټ شړن کول ظلم دی لوټ شړن ناروا سلسله دې زر تر زره ودرولی شي مظاهرچیانو حکومت نه مطالبه کوزیر خو شاسی مخه د بجلی لوډ شیډنګ سلسله روانه لوډ شیډنګ له وجې په کورونو او جماعتونو کې د اوبو کمی پیدا شوی ولس سخت مشکلاتو سره مخ د کم وولټیج او لوډ شیډنګ خلاف خاکوټ کې احتجاجي مظاهره جی ټی روډ هر قسم ټرافیک لپاره بند ځای ولس له خوا واب د خلاف سخت ناراضي قربانو د وښو خرابېدو اندېښنه ده مظاهرینو وینا پیښور چارسده مردان او نورو علاقو کې د اورلوډنګ له وجې ټوله مسله جوړه شوې د بجلۍ ناجایز استعمال او بېدریغه کنډو له وجې په متعلقه ضلعو کې سیسټم بیا بیا خرابېږي د پیسکو لاندې علاقو کې بجلی مسلې په سمدستي توګه حل کېږي پیسکو ترجمان شوکت افضل وینا د ضلع بونیر بینان خیل سیمه کې دو فریقینو تر منځه خونړۍ نښته پیښه کې پلار لور او زوی په شمول څلور کسان وژل شوي ډزو په نتیجه کې دوه زنانا ژوبل شوي هم دي ډزو وجه ریډیو ساوند ښودلی شي کوزده کې افسوسناک ټرافیکي پیښه ناڅاپه شوه کې موټر سایکل او فیلډر یو بل سره جنګېدلې حادثه کې یو تن مړ مړې تلاش پولیس سټېشن ته منتقل د کراچۍ علاقه لانډي کې د بابر کانټا سره نږدې کمره کې د جنریټر لوګي جمع شوی پیښه کې څلور وروڼه انور عثمان عمر او حمزه په حق رسېدلي پولیسو وینا ټول ملک کې د لوی اختر نن دویمه ورځ په دویمه ورځ هم ځینې خلک سنت ابراهیمي کولو کې مصروف د اختر په دویمه ورځ کې یو خوا خلک مزدور تیارونکي مصروف دي نو بل خوا خلک د سیل سپاټو هم مخه کوي د لوی اختر په موقع پیښور پارکونو او تفریحي ځایونو باندې د عام ولس رش ماشومان ځوانان زنانه مشران او پارکونو مخه کړی خلک د سیل سپاټو سره سره د زانګوګان نه هم خوندونه اخلي د پیښور رنګ روډ میله کې د اختر په دویمه ورځ هم خلک د اختر میرې سارو اخیستو کې مصروفه سږکال څاروي ګران دي چې له وجې تر دې دمه سودا نه ده شوی خلکو وینا د لوی اختر په موقع تقریبا د پاکستان په هر کور کې تازه وخه موجوده وي د هر چا کوشش به چې هغه وخه خپل خوراک ضرور جوړ کړي د سری وخې خوړلو سره د ګڼو بیمارو امکانات راکمیږي خو د وخې حد نه زیات مقدار هم د انسان لپاره د ګټور ثابتېدو په ځای زیانمن ثابتېږي د سری وخې خوړونکي کسانو کې د کینسر په شان د بیمارۍ امکانات کم وي صحت عالمي ادارې WHO وینا ټانکې تحصیل حکومت لخوا ټی ایم ای اهلکارو قرباني نه وروستو د ګند محفوظ ځایونو ته وړلو کار شروع کړی ټی ایم ای اهلکارو صفائی لپاره ګامونه تیز کړي ټانک ښار اوسیدونکي تحصیل حکومت لخوا صفائی د کار ستاینه د ملک په مختلفو ښارونو کې د جشن آزادۍ تیاریانې عروج ته رسېدلې ماشومان ځوانان د جشن آزادۍ په خوشحالو کې مصروفه وطن سره د مینې اظهار په توګه که ماشومان او ځوانان قومي جنډې په لاسونو کې راخیستي کا
کل کے دن میں صرف ایک ایجنڈا ہو کشمیر، اس میں کوئی پولیٹیکل ایجنڈا نہ ہو کشمیر کے لیے، ہمیں متفقہ طور پر جس طرح ہم نے نیشنل اسمبلی میں ایک متفقہ ریزولوشن پاس کی، کل کا دن تقاضا کرتا ہے کہ ہم اپنا کل سارا اپنا وقت جو ہے صرف کشمیر عوام کو دے. سبا بسوار لسم اگست د کشمیر د یووالي په توګه لمانځلی شي. ټولو پارټو ته خواست کوم چې سبا سره د کشمیر یو نقطه ایزه اجنډا وساتي. قومي اسمبلی سپیکر اسد قیصر صوابی کی میډیا سره خبرې وایي پاکستان به د کشمیر حمایت جاری ساتي. د مودی د لاسونو نه د بھارت د جمهوریت قتل شوی. بھارت د پخپل انتها پسندانه رویه نظر ثانی وکړي. کشمیر یو متنازع علاقه ده، د کوم حل چې اقوام متحده قراردادونو رڼا کې ممکن دی. اطلاعات و مشیر ډاکټر فردوس اشکوان وینا وایي په بېګناه کشمیریانو ظلم د افسوس خبره ده. ہیں کہ ہر شہری کے معاشی حقوق محفوظ رہے، تاکہ جب ہم جاتے ہیں اور کشمیریوں کا لڑائی لگتے ہیں اور کشمیریوں کا کیس لگتے ہیں تو ہمارا مورل سٹینڈنگ ہو. بھارت لخوا کشمیر کې د ظلم سلسله روانه ده. که ضرورت پیښ شو نو پخپله به هم جنګ کول ته تیار یم. د حکومت سره د ټویټر حد پورې د کشمیر حوالے سره بیانونه راځي. پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زردار اسلام آباد کے پریس کانفرنس. بھارت د مقبوضہ کشمیر د پیژنګلو بدلولو کوشش کړی. متحده قامونه او عالمی طاقتونه دې په کشمیر کې مداخلت وکړي. د کشمیر د ځانګړي حیثیت بدلول له وجې سیمه د سختې تنازع په غاړه ودرولی شوی. په امریکا کې د پاکستان سفیر اسد مجید خان وینا وایي د شل لکه کشمیریان دنیا سره رابطه کټ ده، عوام د خوراک اکسیزنو پورې رسد نه لري. مقبوضہ کشمیر کی نن پا نہ ورځ هم کرفیو نافذ. کرفیو له وجې بې ګناه کشمیریان د ضرورت سیزنو نه محرومه. علاقه کې انټرنیټ او ټلویزیون سروس بند. کشمیر میډیا سروس وینا مقبوضہ کشمیر کې د لاک ډاؤن خلاف بھارتی سپریم کورٹ کې د درخواست سماعت نن کیږي. د کیس سماعت جسٹس ارون مشرا، جسٹس ایم آر شاہ او جسٹس اجے رستوگی باندې مشتمل درې رکنی بینچ بکوي. سپریم کورٹ کې بھارتی آئین آرٹیکل 300 منسوخی چیلنج کړی شوی. بھارت پخوانے یونین وزیر او د کانگریس رہنما د بھارتیا جنتا پارٹی حکومت په اوسنی اقدامان تنقید کړی. د مقبوضہ جموں کشمیر د مسلم اکثریتی ریاست په وجہ آرٹیکل 300 ختم کړی شوی. که مقبوضہ جموں کشمیر ہندو اکثریت ریاست وی نو بی جے پی به دا آرٹیکل نشي ختمولی. کانگریس رہنما وینا بھارت کے سخت کال دفع شکار بارانوں لڑے اور سیلابوں پر وجہ اور اسا دمڑا شو کا سان شمیر یا اسل سلو راتیا اتر سے دلے تر ٹول زیاد مرگ جوبلا پکیرا ریاست کے شبیدہ چرتر سے اشپا کا ویا کا سان مڑ اوات پنزوس بے در کشبی بارانوں نے لبجے دا خاور دا کمرو را پر وتو سلسلہ ہم پر مختلف و غرائز و علاقوں کے روانہ. د چین په مشرقي صوبو کې سمندري طوفان له وجې یو کم 50 کسان مړه او 20 بېدرکه. علاقه کې د اوسني سیلاب له وجې د 200 نه په زیات اکړه رقبه ولاړ فصلونو ته نقصان رسېدلی. او ویتنام کې د پیسې لا په وجه د مړه شوو شمېر 40 ته رسېدلی. دا شمېر د ټولو له بېدرکه کسانو مړه موندل کېدو وروسته ښودلی شي. سمندري طوفان واپس سره راغلو سختو بارانونو طوفان په وسطي غرایزو علاقو او جنوبي برخه کې تباهي خوره کړې.